وسوکی ما کړی دی غولوري زکه چاته افکار ورکم غزا اسمان ته رسی زکه دې افکار وانه ما په خپل سفر کې نشم دغه دایما مهنت ته دما کوششونه دي دلته نن زه ټول پاکستان سره مقابله کوم ټول پاکستان کو مخالف اپوزیشن دی ما عزت کوي اسمبلی ممبران دي زه ټول هغه سمبالوم عمران خان حکومت که زه په دورانې کوم نو یو ورځ مې چلیږي عمران خان په ما ډېر احسانات دي نن که عمران خان دلته وزیر اعظم